سلامونه جوړ خیر کډر منو کوم را شبه است زه شیرزاد مو او شیرزاد سره درغلی کوم نن د خبرونه کې د کرکټ لوبي تحلیلګر د کرکټ لوبي مبصر هغه څوک چې د ژوند لوی برخه په کرکټ کې مصرف کړی ده او په خپل دغه شته مهارت سره کرکټ ته ډیر خدمت کړی دی ښاغلی محمد ابراهیم مومند را سره دی مومند نو د هیواد څخه بهر دی ا دې د سکاتلر را سره دی ا دې بده د ژوند پاړه بني د زده کړو او کرکټ ته پراته په کرکټ کې پاته کېدل او بیلابیل نور برخو را سره خبرې وکي را سره پاسي ښاغلی ابراهیم مومند شیرزاد جو خبرونه ته شراسي سلامونه شیرزاد صاحب تاسو ته او تاسو د یوټیوب له طریقه ټولو لیدونکو ته زړه له کومې سلامونه وایم او مننه کوم چې په دومره خپل الفاظ دومره نازولم او په خبرونه کې مې چانس راکړ ډېر زیاته مننه همداسې غواړي یاست لومړی دا راته وایاست چې د زده کړو په اړه به ووایئ چې زده کړې مې کومه برخه کې کړي دي شیرزاد صاحب ما کوم ځای کې چانس پیدا شوی دی ما زده کړې کړي دي یعنې د سیو بخش ته ځانګړی شوی نه یم ما لیسانس مې په کمپیوټر ساینس کې کړی دی ماسټري مې په پبلک اډمنسټریشن کې کړی ده او په څنګ کې مې عربي ژبه په ابو حنیفه مهد کې یاده کړې ده پاکستان کې هماغه بیا په دولسم باندې هم ومنل شو د قرآن حفظ هم ورسره کړی دی تفسیر د قرآن هم کړی دی په سربند کې په پېښور کې نو کوم ځای کې هم چې چانس راته پیدا شوی دی نو زده کړو ته مې نن ده ویلې او لا هم کوشش کوم چې چانسونه برابر شي چې نور زده کړه وکړم ځکه چې علم چې دی هغه وي بهر دی مونږ ته ډېر کم څه راخیستی تر اوسه پورې نو زده کړې نه ختمېږي یقینا ډېر په زړه پورې او ډېر جالبه دا وه د قرآن حفظ ډېر د مبارکې په لومړي ځل باندې موږ خبرېږو او درې سره په څنګ کې د کمپیوټر ساینس زده کړې په یو برخه کې او درې سره سره بیا پبلک ریلیشن یا هم اړیکو کې تاسو بیا ماسټري کړې ده یقینا ستاسو هغه څه چې تاسو یې دماغ کې لرئ تر ډېره پورې رسنۍ کې څرګند شوي دي د دې تر څنګ مو کرکټ ته څنګه مخه کړله مخکې له دې چې تبصري او دا برخې ته راسو کرکټ مو تر کومه حده پورې کړی دي یقینا ډېر جالبه او ډېر په زړه پورې او ډېر هغه څه چې د افغانستان د کرکټ په داخل کې د کرکټ د کمیونټري پیل و تاسو هغه دي چې معلومه خبره ده چې خپل رول مو څرګند پکښه لوبول دي او دغه پیل مو کړی دي دا یو خبره چې لاندې ته وکړي دا کم کال و چې تاسو په لومړي ځل دا کمیونټري خپره کړله د شمشاد د خواست تاسو لاندې شیرزاد صاحب زه چې کله په کوزه پښتونخوا کې مونږ اوسېدو نو دغه یو ځکه ما سبق وای نو ما زیګری کې بیا زه راښکته کېدم هلته یو ګراوند و خیبر میډیکل کالج ګراوند ورته وای د شیرپا هسپتال ګراوند هم یادېده نو هلته دا د پوهنتون مربوط و نو دلته به زه راتلم د دوی چې کوم هارډ بال کرکټ کاو دا ډېر هغه داسې لوبغاړي پکې لوبېده چې هغه د پاکستان په فرست کلاس کې لوبېده د پاکستان ملي لوبډلې لپاره هم بیا ولوبېده دغه اوسنی افتخار چې کوم دی یا د عمر ګل دی یا نور رضوان دی دا کسان هغې وخت کې هم هغه هلته پېښور کې لوبېده نو زه به دغلته تلم یوازې نندارې دپاره به تلم ځکه مونږ داسې یو ځای کې سبق وایي چې هلته د شپې هم هلته بیا اوسېدو یو یو هفته وروسته به بیا کور ته تلو نو هغې ځای کې مې شوق پیدا شو بیا به داسې وخت و ون ډے کرکټ ډېر کم و هغې وخت کې ټي ټوینټي کرکټ خو بیخي نه و نو هغه ټیسټ کرکټ ته به مونږ دومره په شوق باندې وم ما مزل کاوه او دا د پېښورانو چې کوم یا د میډیکل یونیورسټي چې کوم هاسټل و داغې هاسټل ته به زه ننوتم لکه ویرېدم هم کله کله شېره زه خو محصل نه یم دلته او دلته ټول یوازې محصلین چانس لري چې کینی تلویزیون وګوري یا کافي وڅکي خو بیا هم پکې ځان ما داسې جوړ کړی و چې زه هم د دې محصلینو ملګری یم ملګری مې پکې پیدا کړي وو نو هلته به ورتلم هلته په تلویزیون باندې ما هغه ټیسټ میچ کاته په پینډی کې به ټیسټ میچ وو یا په سریلانکا کې ټیسټ میچ وو یا په هر ځای کې به ټیسټ میچ وو نو موږ به هغه ټیسټ میچ ډېر په خوند او په شوق باندې کاته نو مینه د هماغسې نه شروع شوه هلته هم ټینس بال کړی دی هارډ بال کرکټ ما داسې مسلکي نه دی کړی شوق یې هم کله کله کړی دی خو مسلکي توګه باندې ما هارډ بال کرکټ نه دی کړی او ټینس کرکټ هم ښه کافي کړی دی شرطونه هم پکې لګولي دي جنګونه هم پکې کړي دي او بیا چې کله وطن ته راغلو نو دا د 2003 کال خبره ده زمونږ لوبډله 2004 کې لاړ مالیزیا ته نیپال ته او لړنې سفرې نیپال ته او سفرونه ولرل 2006 کې
د انګلستان ته لاړل، هلته یې د کاونټیانو سره و لوبې ترسره کړې، او په وه لوبو کې دوی د رئیس احمدزي په کپتانۍ کې شپږ لوبې وګټلې. نو کله چې دا لوبډله راغله، نو زما خو کرکټ سره شوق هم و، نو بیا دا لوبغاړی ما راوغوښته. چې کله مې راوغوښته، نو د هغې ځینه ما سره بیا هغه شرټ هم نه و په هغه تلویزیون کې، ما شمشاد تلویزیون سره کار کاوه په 2015 کال کې. نو ما سره داسې لباس نه و چې زه اوس په سکرین باندې راښکاره شم، ځکه په سکرین باندې زه نه راتلم، ځکه مالته د ژباړې مسؤلیت په غاړه لره. ما به د عربي د ژبې ژباړه کوله، د اردو ژبې ژباړه مې کوله، ډاکومنټریانې وي، د اسلامي ډاکومنټریانې وي، یا د نیشنل جیوګرافیک ډاکومنټریانې به وي، هغه ما ژباړلې. خو کرکټ سره مې شیشه وکړو، نو دغه ټیم چې کله راغی، بیا دوی سره زما اړیکې پیدا شوې. یو وړه غوندې اکیډمي وه د چمنې حضوري څنګ کې، دغلته به ورتلم، د دوی هغه ټول هغه ریکارډ کوله. نو د هغې ځینه دا سلسله شروع شوه. بیا ورسره اولنی سفر 2001 کال کې ما کویټ ته وکړ، هلته افغانستان چمپیون شو د عمان سره په شریکه باندې. هلته یو څه ناڅه غلطي وشوه د زموږ د فیلډرانو لخوا، په ځانګړې توګه وکټ کیپر لخوا. مخکې دره چې بیټسمین رن اوټ کړي، دوی خوشحالي کې راغلل، او هغو بیا دعوه وکړه چې موږ رنز اخیري رنز موږ ترلاسه کړی دی. او هغه لوبې بیا ما یوازې توګه مانې شمشاد تلویزیون دپاره هغه ما ریکارډ هم کړې. زه د 15,000 افغانۍ سره شمشاد تلویزیون لیږلی وم. یو ورځ کې ما د کمرمنی هم راوښوده، یو ورځ کې ما ته بیرته وویل چې یاره دا به ته څنګه بیرته کنورټ کوي، او دا به بیرته څنګه ته برابروي، څنګه به کمره پین کوي. او هغه بیسک چې کوم اساسي شی نه و د کمرې د استعمال لپاره، هغه مې زده کړل، او کویټ ته مې سفر وکړ. نو هغه لوبې چې کله ما ریکارډ کړې، هغه ټایم کې فیسبوک او ایمیل او په دې شینو باندې خپله زه پوهېدم ډېر نه، او نه تلویزیونو کې دا رواج نه و چې یاره د یو بهر ملک نه، یو بهرني ملک نه خبري کلیپ ولري یا رپورټ ولري. نو هلته چې ما شل 22 ورځې تېرې کړې، نو ټول لوبې مې ریکارډ کړې وې. چې کله مې وطن ته راوړې، شمشاد تلویزیون ته راغلم، خو اوس په دې باندې کیسه د دې نه خو خل خبر شوي دي یا ریزلټ یې اخیستی دی په هر وسیله باندې. او اوس په دې ویډیوګانو باندې زه څه وکړم، هر یو میچ راسره د افغانستان او دوبۍ، افغانستان کویټ، افغانستان سعودي، افغانستان ملیزیا، افغانستان نیپال. نو بیا چې کله به زمونږ د ملګري د شمشاد تلویزیون کې به چې رخصت شو، نو بیا به زه سټوډیو ته ننوتم، دغه ویډیو به مې پلی کړه، او په دې باندې ما هغه کومنټري کوله. اولنی ځل و چې افغانستان کې هغه پښتو کومنټري دغه ځینه شروع شوه، او هغه یو مجبوریت وه. هغې وخت کې مجبوریت وروسته بیا هغه زما مسؤلیت غوندې شو، ځکه چې خلکو څومره مینه راکړه. نو بیا په دې ټولو باندې ما کومنټري وکړه. هر 15 ورځې بعد دې ته ما سکور کارډ ورواچاو، او په دې برخه کې ما سره لکه هیڅ هم رسنه نه کړه، خپله په دې منځ لګیو. کله مې چې شپږیزه ویله، ځکه موږ خو په کوزه پښتونخوا کې لوی شوي وو، چکا او چاره هم ویله، نو بیا راته دا ذهن ته راولېده چې باید د دې لپاره اوس یو داسې یو ټکی باید اوسي. اوس زه نه پوهېږم، دا زما د چا نه اورېدلي وو، راډیو کې مې اورېدلي وو. خلک اوس دعوې کوي چې یاره اول شپږیزه او څلوریزه موږ ویلې ده. زه په دې باندې نه پوهېږم، خو چې هر چا نه ما اورېدلې ده، هغه به هغه ته پته چې ما د چا نه اورېدلې ده، خو ما ته پته نه شته چې ما د چا نه اورېدلې ده. خو اغېزې کې ما په تلویزیون باندې او په هغې ویډیو باندې ما اول ځل لپاره شپږیزه څلوریزه دا مې په وویله منډه، او چې کوم هغه پښتو الفاظو چې ما کولی شو چې یاره ډېرې بې خونده نه کړم په پښتو باندې، نو هغه څومره چې ممکن هم هغه پښتو هغه الفاظو ته ما ځین ځین انګلیسي یا اردو هغه اصطلاحات بدل کړل، ورته 15 ورځې بعد مې ورته سکور کارډ ورواچاو. بیا هغه لوبې چې کله نشر شي، نو بیا نور تلویزیونونه هغه واخیستې، یک تلویزیون هغه بیا وړه منګر ملګری و، نور تلویزیونو کې هغه خپرې شو، ځکه افغانستان کې دغې نه مخکې چا د افغانستان په تلویزیونونو باندې د ملي لوبډلې لوبې څه چې یو یو ویډیو هم نه ولیدلې چې دوی څرنګه لوبې کوي، او نه کوم خبر پر خپور شوی و. نو هماغه ځینه بس دا بیا شروع شوه. شمشاد تلویزیون سره د یو وخت نه وروسته بیا زه یو راډیو سره ما کار شروع کړ. راډیو ما ته ډېر څو چنده معاش هم وټاکړ، سفرونه هم پکې وکړه، دنیا هم پکې ولیده، وست انډیز نړیوال جام ته لاړو، دوبۍ ته څو ځلې لاړو، پاکستان ته لاړو، هند ته لاړو. نو هغې ځینه به د کومنټري دا سلسله شروع شوه، او دغه یو لنډه غونډه کیسه وه.
2001 کال کې نن تاسو نو بنسټګر یادېږي دا ما رئیس ځکه تاسو نړیوال سفرونه تاسو په خپل باندې چې تاسو وکړله هلته نړیوال سفرونه چې تاسو کوله د چش په سپت باندې لاړلې د افغان ویل سره د یو پریزنټر په سپت باندې یا هلته پیسه لا پښتو کې منچې بم نه کېدله د ډاکومنټري لپاره لاړلې د کاسي لپاره لاړلې سره لپاره لاړلې اولنی سفر خو ما اول چې تلویزیون له خوا تلوم او تلویزیون سره د یو رپورټر په حیث او د یو کمرمن په حیث تلوم چې ټول کار ما کاوه او کیسه مې ورته وکړه د دې وروسته بیا زه یو رادیو جز پلم او رادیو سره ما کار شروع کړ سره مستندار رادیو سره او اوس تقریبا به یو لس کاله په همدغه کرکټ رپورټینګ او کومنټري برخه کې زپاتې شوم دوسر ما یو لس کاله بیا په دې برخه کې کار وکړ د هغه زینه به زبا چې شرطه هم تلما کاغه په دوبه کې او کاغه ویست انډیس کې چې کوم شلوري زنړېوال جام د زرو لسم کال کې یا دغه نه مخکې کوم کولې فایرو په دوبه کې یا پاکستان کې رمضان کپ او یا پاکستان الف فوټبال سیزن په فیصل آباد کې او په پینډي کې او په لاهور کې لوبي وي یا په سریلانکا کې زمونږ لوبي وي یعنی په کوم هیواد کې بچلو بي او موږ لپاره ممکن و او کرکټ بورډ کې هم چا مخ نه نیوه نو موږ په خپل امکاناتو باندې د خپل د رادیو په امکاناتو باندې الف نتریا پورې چې څومره امکانات وغه د رادیو له خوا برابرې ده او زه یا بل سره کوم د ری ژبه همکار هم را سره وته په کمنټ یعنی موږ به یوازې د کمنټري لپاره کړو او څومره لوبي چې افغانستان شوی دي کوم وخت چې افغانستان لوبي په تلویزیون باندې نه خبرې دي هغه به سلامتنده رادیو په چپو باندې و داغي د اول بال نه نیولې تر اخیری بال پورې کاغه به په دوسوري زلوب او کاغه به شلوري زلوب و اغه مونږ په رادیو باندې پرولیا ان د سلامتنده رادیو زغپل د بیاړم لرم چې اولنې انټر کانټینټل کپ څلور ځنې لوبه چې سکاټلند سره زمونږ فائنل او په دوبه سپورت سیټ لوبغالي کې اول ته حمید حسن بهترینه بالینګ کړو خپای پښلېدلې پوند باندې اغه یولس لوبغالي ور کړو نو اغه لوبي د کومنټري اساس هم ماسټر سره چې افغانستان د لومړي ځل لپاره د ایرلند چې کومه غا پچایو په انټر کانټینټل کپ باندې هغه ختم کړو په دوه ورځو کې څلور ځنې لوبه افغانستان پرې ته ورسوله نو زیاتره چې کله تلې ما نو کومنټري لپاره ما را سپور متر سره کړو مومن صاحب د کرکټ برخ کې تاسو یادونه وکړئ ډیر سفر نوم کړی ډیر ځکه مکړی دا تاسو د تحلیل د کرکټ لوبي باندې د تفسیري څخه معلومیږي چې خورا ژوره پوهه لري په کرکټ کې خورا ډیر معلومات لري ډیر مهارت لري یوازې دغه سفرونه د لامل سول چې تاسو دغه پوهه ترلاسه کړه کوم ځنګړي مطالعه مون کول هر سفرونه خو واقعي تاثیر لري ځکه چې هر چاته ځتلې ما کاغه ورنې سفر په شارجه کې چې کله موږ شارجه میدان تمنګ بیا نوې ژوند ورکړ شارجه لوبغالي د تقریبا نه کالو بندي نه روس افغانستان او د کانډا په دو پنځه سوري زلو باندې را ژوندې شو هلته زه د کرکټ فو چې کوم کارمندان او کارکونکو هغه سره ځکه نه سم په ویست انډیز کې د رمیز راجا سره د دنیا غړ کټ کرکټرانو کاکا شاید افریدی او ډونیو ګریم سمیتو ملنګاو ان دوی ټول سره په پریس کانفرنس کې په میدان کې د ټاس په وخت کې هغه سره مخامخ کېدل یا په کانفرنسونو کې د خبرې کول د خبرو لپاره مخامخ چې پښتنه تکي هغه لپاره به تیارې نيسي بل دا تقریبا 14 کال 2001 نه تم نه پنځم درانی ولې تقریبا 2010 کې لوري سره نړیوال جام 12م 14م 14م 20م 20م شلوري ز جامونه د 14م ایشیا کپ د 14م ایشیا کپ د 20م ایشیا کپ همدارنګه یو لسم ورلد کپ 15م ورلد کپ 19م ورلد کپ 23م ورلد کپ دا ټول هغه څه دي چې خامخدا چې د زما په مخ کې درس تیر شوی دی او کله چې یو شی سره تمینه لري او هغه څاري نو زامش کله کله د سینر کرکټران چې دوی سره مخامخ شمه کله کله د سیکاپ شپ کې خبره کوي چې په موږ باندې یو کې کوي ته دا کوي او ته یعنی کله کله مینوالم دا خبره کوي چې یلا تاسو څنګه ځانته ایکسپرت وایي ځانته نو ایکسپرت تاسو کوم شي نه ایکسپرت هم دې ته وایي چې ته په اولو باندې پوښي دغه پوسولو باندې پوښي او بیا لوبغاړي ته وګورئ چې هغه په دغه لوبغاړي په دغه اصول باندې برابر دی او کنه دی عامه ګټه تحلیل کوي ځکه لوبغاړي واځ خپل ځان ته پامي خپل بیټ ته پامي خپل بال ته پامي خو ستا ټول میدان ته پامي ستا دغه تخنیک ته پامي ستا دغه بال ته پامي ستا دغه بیټ ته پامي ستا دغه سپیډ ته پامي ستا دغه پخوانی ته اوسنی حالت ته پامي نو سنن ماډرن کرکټ ته ستا پامي تیر کرکټ ته پامي ټول تر شته سره
نو اکسپرت داسې کوم څه نه دي چې خدای نخواسته یوازې کرکټران اکسپرت کېدی شي. ډېر په دنیا کې داسې ډېر شته دی، په انګلستان کې چې زیاتره انګلستان کمنټران تاسو وګورئ هغوی کرکټ نه دی کړی، فرسټ کلاس کرکټ به ضرور کړی، یا هر شابوګله تاسو وګورئ هغوی کرکټ نه دی کړی. بنگلہ دیش کے کمنٹیٹر دے شمیم پنوم مانے آگے کرکٹ نہ دے کڑے آبا سنگے چیپ آگے کے دے آگے کرکٹ نہ دے کڑے نو دا پدی مانن دے شیرن چاہ کرکٹ نہیں کڑے آگے ایکسپرٹ کے دے نشی او منگا دے سیزان تا سے ایکسپرٹ ہم نوائے ما منگا کمنٹی خدا سے شیر دے چیتا سے گوری پستر گو مانے آگا میسیج یا آگا پیغام یا آگا دستر گولی دلے حال تکن وے کئی تے بل جاتا خی نو زان تخ شخصان داسې کومنټ شپ نه وایم، خو هغه خپل هغه رسالت هم د خبر رسولو په برخه کې کوشش کړی چې تر حد پورې خطر سره کو د کرکټ لوبي په جریان کې. یا البته وسنی حالات کې د نړۍ کرکټ په ځانګړي ډول د افغانستان کرکټ ډېر ساری خورا ډېر وخت مور کړی دی، ستاسو ځانګړې مینه ده که د زړه درد دی د افغانستان سره مینه ده، د کرکټ سره مینه ده ډېره، او که ستاسو د زړه درد دی د افغانستان لپاره؟ ولاد چې مینه ونه لري که نه درد نه لري، مینه به لري بیا به درد خامخا ورته رسېږي. او زه همیش دا خبره کوم، دغه زه چې کومه خبره وایم دا په دې باندې زه داسې ځورېږم نه، زه یوازې دومره کوم چې دغه خپل هغه د زړه بړاس وباسم چې یاره یو شی ښه کېدی شي، یو شی کې د اصلاحاتو ضرورت شته دی، نو کم تر کمه باید څوک یوه خبره واوري. زه په دې باندې ډېر خوشحاله کېږم چې ما سره څوک کښېني او ما سره بحث وکړي او ووایي چې ورو دغه ته غلط یې، یعنی زه به خپل ځان اصلاح کړم، خو که زما خبره صحیح، زما منطق صحیح، زما استدلال سمی، نو باید دغه کسان، هغه خلک، هغه مسؤولین خپل ځان ته فکر وکړي، غور وکړي. تاسو همدا اوسنی سکواډ راواخلئ چې دغه اوس پرون اعلان شو، څو ورځې وړاندې زموږ چیف سلیکټر کومې خبرې وکړي چې نور به هغه پخوانی حالت نه چې پنځه شپږ لونډران او پنځه شپږ دانې اوپنران به په ټیم کې، یعنی اوس په دې حیران یم چې ده کم کړي څه دي دې ټیم نه. دا خو دې ما ته یو شی وکړ چې ما دغه شی د ټیم نه کم کړ او پخوا دا کېده اوس دا کېده، نو زه بیا هغه د کرکټ بورډ ته ډېر سپارښتنې نه کوم چې فلانکی واخلئ فلانکی مه اخلئ، یا دا د ښه سکواډ انتخاب کړی دی بد سکواډ، زما په خبرو کې اوس پر تاسو دا څه نه لیدلي. زه وایم چې کرکټ بورډ ته چې کومه فیصله کوي زه ستا فیصلې ته احترام لرم، خو کم تر کمه په دې خپله فیصله باندې بیا ودرېږه. دا ته چې کومه خبره کوي، ځکه دا خو ته چې یو خبره کوي، زه ما یو خبره ده، زه یو شخص یم، ستا چې کوم فعالیت دی، ستا چې کوم کار دی، تا ته میلیونونه افغانان او زرګونه کرکټران چې هغوی په دغه هیله باندې کرکټ ګوري او په دغه هیله باندې کرکټ کوي، هغه ته منتظر دي، هغه سترګې تا ته دي. نو که ته په خپله فیصله باندې نه شو درېدی، ستا فیصلې داسې ګډې وډې، ستا فیصلې داسې متزلزلې چې نن یو خبره کوي، سبا بل خبره کوي، سبا بل خبره کوي. تاسو وګورئ 2022 کال چې کله نبي ساحل استعفا وکړه او کرکټ بورډ یې تورن کړ په دې باندې چې زمونږ او د کوچ او د کرکټ بورډ ترمنځ همغږي نه وه د سکواډ په سلیکشن کې، یعنې د ډېر غټ سټېټمنټ، تاسو دنیا سره ځان برابروي، دا ډېر غټ سټېټمنټ دی چې یو کپتان یې ورکوي د ورلډ کپ نه وروسته. په دې باندې باید دا یو محکمه شوې وي، که هغه نبی وی محکمه شوې وي، که هغه میرقاس اشرف وی محکمه شوې وي، که هغه نصیب خان وي، که هغه اسدالله خان وي، یعنی محکمه په دې معنی، محکمه په دې معنی چې هغه مشکل جوړ یا بیخت رسېدلی وي چې دا کار چا وکړ چې نبی هلته هغه ریزلټ د افغانستان لپاره ترلاسه نه کړ. افغانستان په 14 هېوادونو کې، په آسټرېلیا کې دوسره دویشتم نړیوال جام کې یوازینی هېواد و چې هېڅ یوه لوبه ونه ګټله، یعنی هغه نورو ټیمونو چې هغه د دویم راونډ راغلي وو هغوم یو یوه لوبه وګټله. افغانستان یوازینی ټیم په 2022 شل ورځ نړیوال جام کې و چې هېڅ لوبه ونه ګټله، خو هیڅ چا پوښتنه ونه کړه. نبیم په خپله مخه لاړ، میرویس اشرف هم نهغه دی درېیم څلورم کال روان دی، نصیب خان هم درېیم څلورم کال روان دی، کرکټ بورډ کې هم چې کومه شل کاله پخوانۍ مافیا ده هغه هم په خپل ځای باندې د خاص چوکۍ موقع ښکته پورته شي. نو موږ ورسه دغه شي نه څارو چې کله زه دې لوبې سره مینه کوم، ما خپله دا لوبغاړي لیدل دي، ما خپله زه چې لوبغاړي پېژنم، ما ورته والله بالله ما ورته کریډیټ کارډونه پاس کړي دي. منګه دوی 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 سنل ما په دوی پسې ګلپوش موټر کاستر د شمشاد تلویزیون اور لګلې، د ایرپورټ نه د میدان هوی نه دوی خپل دفتر نه لاره، دوی د شپې زنه لاره، دوی په د شپې له خو دوی ته منګه په د وزیرانو پروګرامونه نیول، چا به ازمکه ول کوله، چا به ټلیفونونه ور کوله، دوی ته ډیر خوشاله. یعنی کرکټ هغه سینا وس چې دومره کرکټ لرو، شپږ نیم میلیونه ډالر بودجه منګلرو، مونږ په دغه حالت کې یو.
زمونږ مشران او زمونږ سوچ او فکر په دغه حالت کې، نو زما نیوکه یوازې په دې باندې چې یاره زه په څه باندې پوهېږم او زه پوهېږم چې یاره دلته دغه خلک زمونږ په سترو کې خاورې شیندي، لوبغاړو سره بې انصافیانې کوي. همدا اوس تاسو وګورئ نوید بهترینه کرکټر ده، زه هېڅکله په لوبغاړو باندې نیوکه نه کوم، خو زه په پالیسیانو باندې نیوکه کوم. تاسو ولیدئ چې نوید ټولټل په T20 کرکټ کیریئر کې 2 وکټې اخیستې دي، خو هغه نن سریلانکا ته لیږل کیږي او په داسې حال کې چې هیڅ په ریزرف لوبغاړو کې شتون نه لري، خو ابراهیم عبدالرحیم زی په 15 وکټو باندې په کور ناست دی. یعنی زه کرکټ بورډ سره زده پلیئرز ډیولپمنټ څه شته وایي. ابراهیم عبدالرحیم زی ته تر 2019 کال کې د ساوت افریقا ټور ټاپ کړو، 15-15 ګولې وی، خو هغه بدبخت هغه انجری شو، دا هغه نن ستا څو ټورنمنټونه تر ټاپ کړل، تا به ټور لبوت کپتان په ظالم شو میچ په ورنه کړ بیرته راغی، بیا به ټور لبوت نن زین ستا چې کله خوخی یو لوبغاړی ته اجازه مزید ته بوله زی بغیر هغه په افغانستان کې دننه میچ نه وکړي، T20 میچ په شپږیزه کې میچ نه وکړي، تر اوسه پورې په نور پلس ای میچونو کې په کابل پریمیر لیگ هغه تر په ژوند کې T20 میچ نه وکړي، تا ور باندې د ایرلند په وړاندې ډیبیو وکړه. دا که شینه دي زه کله کله چې کله نیوکه کومه، نو خدای نه زه په لوبغاړو باندې نیوکه نه کومه، ما ته ټول لوبغاړي یو قسم دي، خو زه هم کله چې لوبغاړو په منځ کې دغه سي فرق کیږي، یو ته په یو سره کتل کیږي بل ته بل سره کتل کیږي، دې سره زمونږ نتیجه تاسو ګورئ چې روزانه زمونږ اساس ډومېسټک کرکټ لوبغاړي وطن پرېږدي، امریکا، یوروپا او نور ملکونو ته مهاجر کیږي، او دا هغه څه دي چې مجبور چې دغه مینه په زړه په درد باندې بدلېږي. مومن صاحب که چیرې ته مثلا د ای سی بی مسؤول سي، عمومي مسؤول سي، کوم اساسي کارونه دي چې هغه ډېر اصلاح ته اړتیا لري هغه کارونه به وکړي؟ اول خو ما کله کله ګپ شپ کوم دا خبره کوم چې زما هغه چې کوم نسل دی راتلونکي، الله دې هغه د دغه ادارې نه وساتي، ځکه دغه اداره د افغانستان کې د ولسمشر نه وروسته یعنې تر ټولو د خلکو ډېر زیات ورته ورپامې هغه هم دغه اداره ده. په دې کې سیاسي لاسوهنه نشته دی، په دې کې د بهرنۍ ایجنټانو لاسوهنه نشته دی، په دې کې د همسایه ملکونو لاسوهنه نشته دی، په دې کې تاسو باور وکړئ، په دې کې زه داسې رپورټونه لرم چې زموږ چې کله په وطن کې کله لایف لوبې نشرو، د دې پیسې هم په هندوستان کې بوکیان ورکوي چې تاسو دغه لوبې په ژوندۍ بڼه په تلویزیون باندې وښایي چې دوی په هلته په بیټنګ کېږي او په شرطونه په لګول کېږي. نو اول خو د خدای پاک دوی اصلاح کړي، الله پاک دوی ته دا کوم خبرې چې مونږ کو دا 1% خبره خو مرشته ای، دا 1% خبره خو زمونږ په حق باندې، نو الله پاک دی وکړي چې کوم مشکلات مونږ وایو د سیم نه چې سر نه تر به خبرو دی په مشکلاتو کې دي، خخه کارونه شته دي، خو زه شخصا په دا زمانه فرض غنم زم ک 99% کار سم رواني، 1% هم دا کې مشکل یو ځاګه مشکل ګورم، زه باغه 99% خه کار یادونه نه کوم، ځکه خه کار څو ګوري خکارتم ګوري بلیم ګوري بلې ګوري څه ښکار کیږي او دوی خپل مشوقي خو کله چې مشکل یې هغه مشکل دوی نه کړ کنه دا اوس چې زه ستا سو ګوري دوی تل پینځل وبغړو باندې کانټراکټ یې واخیست هغه دوی اعلان کړ پړې را په برې دي تا وکړل خو په شل کال کې چې دوی سنټرل کانټراکټ لیست نه دی اعلان کړی نه اعلانې یعنی ته چې هغه پینځل وبغړی اعلانول شي دا شل پینځیش دې شپې ته کسان لچنور ماشو کې دوی ول نشي لرول اغه خطا په زمکه باندې راوښته دا غوي حیثیت خو تا صفر سره ضرب کړ کایلانو نشي دا نورې بلان کې ضرورت دمر کسان له زمان شروع کوم نشي کولی ام دا اوس ستانه ملي لوبغاړي په ایپل کې مصروف دي، الف لوبغاړي په سریلانکا کې مصروف دي، تا کوم لوبغاړي چې په اول 15 لسته کوشته په د پاره اعلان کړ بهر سکواډ کې بیا د تل لس کړ سیاسي فشارونه او د نور فشارونه د وژنه بیا د شل تور رسول اوس هغه کوم لوبغاړي چې زاسه بندغه تاسو کوډونه واخله کوم سکواډونه چې کرکټ بورډ سره جمع کی اعلان کړ آیا ما سکواډونه دي خو د یو مسلکی ادارې په هیڅ باندې د یو مسلکی او د یو ځموار کس په هیڅ باندې د دغه لوبغاړي کورنۍ به څومره خوشاله شي چې تا نن په پټه توګه باندې په سکواډ کې شامل کړی دی په لوبه په تلویزیون باندې خلک ګوري خو یو بل ډیزاین لوکا کافی لس پنځه لس کسان ډیزاینران لري کرکټ بورډ کې میډیا برخې تر کې یو بل سکواډ یې لکه چیرورا زینم په ای پی ایل کې دی زینم په انجری لري زینم په سریلانکا کې دی هغه سکواډونه موږ تغیر کړل دا پروفیشنالیزم نه نو زه داسې کوم څه نه راولم ځکه چې کوم کسان په کومه برخه کې پوهیږي باید هغوی ولسته ذمہ وار اوسي کرکټ بورډ بدبختانه میرویس اشرف
د میډیا برخه څنګه مسولیت په غاړه باندې اخلي، نصیب خان د ډومیسټیک مسولیت په غاړه باندې اخلي. دویم، هر یو کس خپل خپل مسولیت باید وسپاري او باید جوابري وسي ولسته، چې کله جوابري وسي نو هغه به خپل کار کې مؤثریت راولي. همدا اوس تاسو ګورئ کرکټ بورډ له لوبغاړي ځي، څوک ورسره ګوري نه، شکایت یې څوک نه اوري. همدا اوس په کرکټ بورډ کې تخنیکي ډله ټول، چې کله موږ لوبې نه لرو، تخنیکي ډله ټوله په کرکټ بورډ باندې بوج ده. دغه ټول بوج که زه صلاحیت ولرم چې څومره روزونکي دي، څومره امپایران دي، څومره ټرینران دي، څومره بالینګ کوچ دي، څومره بیټنګ کوچ دي، څومره فیلډنګ کوچ دي، دا ټول زه په اکیډمي باندې تقسیموم. اکیډمي ته وایم چې په دغه شرطونو باندې به ځان سره کوچز ولري. و زمونږ ستاسو اکیډمي نه په هغه لیول کې نه دي، لوبغاړي لري صحیح ده، خو هغه کوم اکیډمي چې باید کوم ظرفیتونه ولري، په هغې ظرفیتونو باندې یوه اکیډمي هم سنبال نه ده. کوچ صحیح نه لري، ټرینر نه لري، هغه کوم یعنی په دې سره به څه وشي په کرکټ بورډ باندې به د هغوی چې کوم لکونه لکونه افغاني معاش دی هغه ورباندې بچت کېږي، هغه به ورته اکیډمي ورکوي چې کله ستا په کار کنټراکټ داسې کنټراکټ برابر کړه چې هغه بهر ته لاړ شي. نو ډېر داسې کارونه دي چې دا موږ دوی ته اشارې ورکوو همېش، دغه کرشینو باندې کار وکړئ، شفافیت په کار کې راولئ چې خلکو ته ځوابي اوسي، نو هله به ګنګوسي نه پیدا کېږي، هله به د مومن په زړه کې د بل چا په زړه کې به داسې خبرې نه پیدا کېږي چې خدای نخواسته ستاسو په کارونو باندې شک وکړي. چې کله تاسو هر څه د خلکو نه پټوئ او هر څه کې معاملې کوئ، نو بیا به مجبور یاستئ چې خلکو خبرې واورئ. ډېره مننه مومن صاحب. وروستۍ کې دا راته وایي چې وروستنی سکواډ چې د افغانستان کرکټ بورډ له خوا څخه د نړیوال جام لپاره ټاکل شوی دی، په دغه سکواډ کې کوم لوبغاړي دي چې واقعا په ښکاره باندې هغوی اکې نه کېږي ستاسو په باور باندې، چې هغوی پر ځای باندې نور کوم لوبغاړي بدلونه یې کوم دي، چې ځکه ځینې هېوادوال نیوکې کوي او ځینې یې خوښوي؟ شهزاد صاحب، زه خو په نیوکه په دې نه پوهم چې یو څه نیوکه کوم چې دغه سکواډ کې موږ توازن نه دی مراد کړی، او کله چې کوم سکواډ کې توازن نه اوسي نو هغه سکواډ میدان کې صحیح نه ځلیږي، ځکه د چا رول معلوم نه وي. موږ د ننګیل خروټ یا د اسحاق نه بغیر همدغه ټول چې کوم لوبغاړي اعلان شوي، دغه ټول تیر نړیوال جام هم لوبولی دی، د دنیا لیګونه هم دوی کوي، خو موږ په شل اوریزه کرکټ نړیوال جام په تاریخ کې یوازې یو ځل ویسټ انډیز ته، یو ځل سکاټلند ته ماتې ورکړې ده، بیا موږ لوبه نه ده ګټلې. نو که کله تجربې موږ له لوبې ګټلی شي، نو دغه شپاړس اوولس کاله یا د شپږو اته وړ کپونو کې موږ ولې شل اوریز نړیوال جام کې بریا ترلاسه نه کړی شو؟ موږ ولې تر سیمه فاینل پورې ونه شو رسېدلی؟ موږ ولې تر فاینل پورې نه شو رسېدلی؟ په دا سر کې چې دنیا بهترینه رینکینګ ته په کتو نبی شو، مجیب شو، حضرت شو، شهزاد شو، راشد شو، ګلبدین شو، عظمت شو، تاسو د رینکینګ راواخلئ، د دنیا هر یو لیک دوی لوبوي، د دنیا هر پچ سره دوی بلد دي، د دنیا هر یو بیټسمن خلاف دوی پوهېږي، د دنیا هر بالر خلاف دوی پوهېږي، خو دوی از ا ټیم چې کله راشي بیا ډیلیور کول نشي. وجه شی چې دې ټیم کې بیلنس نه، توازن نه، د چا رول معلوم نه. نو اوس هم دغه سکواډ کې زه ګورم په دې کې بیټنګ لاین کافي کمزور دی. که کلیک شو د یو بیټسمن دو بیټسمن قرار کار دی، ټی ټوینټی کرکټ خلک په نه بیټسمنانو باندې نه کوي، نه پاتې بیټسمنانو باندې کوي، خو که کلیک نه شو بیا هغه ریزلټ چې کېش 50 باندې ټول ټیم اوسېږي. نو کله چې ټیم بیلنس موجود شي او ټیم کې توازن نشي، د هر چا خپل رول معلوم شي، نو بیا به که هر څومره حالت خرابېږي، د هر یو لوبغاړي به خپل رول معلوم شي. یقینا ډېر زیاته مننه ښاغلی مومن چې موږ ته وخت راکړې. په وروستۍ کې فقط د مینوالو لپاره ستاسو هغه پیغام څه دی؟ په ځنګلي ډول هغه وخت چې لوبه یا بایلل کېږي، البته یا ځینې وخت سکواډ ټاکل کېږي، ځینې مینوال ډېر خراب او سپک لغاتونه کاروي، احساساتي کېږي یا د حق لاره نه جوړ کېږي، اسپلن ډول باندې یو کوچنی پیغام که مینوال ته مو وکړي، کرکټ مینوال ته. دا مینوال نه دي شهزاد صاحب، زه هیڅکله دغه ته مینوال نه یم، د افغانستان دښمنان دي. یعنی او دا د دوی هغه تربیه خي په کنزل باندې دا وسته خدای نه خصه دا یو څو ما ته زما څه کولیش، یا ته ما ته یو څو ته زستا څه کولیش. خبر دې چې دا هغه د دوی تربیه پورې اړه لري، د دوی هغه مینې پورې اړه لري، دوی وطن سره لوبغاړو سره کومه هر څومره وغواړو دمدغه زموږ کرکټ راندې که حق کې که بد کې، خو کم تر کومه زموږ همیش مسولیت راځي کېږي مسولینو ته، چې کوم زموږ مسول دي، کاغه کپتان په چیرې کې دي، کاغه د چیف سلیکټر په چیرې کې دي، کاغه د کرکټ بورډ نور مشران دي چې سی او چیرمن دي. موږ باید په دوی باندې هغه څومره چې سالم انتخابونه دي،
هغه په دوی باندې ولرو، نور د کنځلو دې شیونه زما په خیال باندې څه کېږي، او دا د افغانستان کرکټ مینه وال نه دي، دا د افغانستان کرکټ دښمنان دي. ډېر زیاته مننه چې موږ واخره کې ښاغلی ابراهیم مومند په ډېر اسانی سره او په ډېر مهرباني سره مو موږ ته وخت راکړې او موږ سره یوځای شوې. کور ودان شهزاده صاحب تاسو نه ډېر مننه، خوشاله اوسئ. درمنونکو نن خبرونه پر دې ځای پاتې رسېږي. تر بیا د خدای په امان، ښه وخت شي.